Assalamu alaikum. Welcome to new Modern Academy. زم تاسو انسټرکټر محمد عثمان. په دې ویډیو کې موږ تاسو ته یو داسې MSWord یو داسې ټیپس ښایو چې په هغه په ذریعه باندې تاسو ډېر په اسانۍ سره کوم دې کار کولی شئ. چې موږ ټیپس دا دی چې موږ کنټرول اف یو دغه چې کوم دی هغه به څنګه معلوموو، یو ورډز دی، یو ډاکومنټس دی یا یو ریپورټ دی، په هغه کې تاسو ته څه چینجز کول دي. فار ایگزامپل 10 پیجز دي، 50 پیجز دي یا 100 پیجز دي، او په هغه کې چې کوم دی تاسو څه ریپلیس کول غواړئ نو ډېر په اسانۍ سره تاسو ریپلیس کولی شئ. فار ایگزامپل ما MSWord اوپن کړو، دلته ما یو ټیکس ولیکو RAND رینډ، او دا ما دلته ما 200 پیراګراف چې کوم دی ولیکل او انټر وکړه. دا تاسو کتی شئ. فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کړه او دا ما لږ وکړه. دا زما سره یو ټیکس دی 22 پیجز باندې، دا ټیکس زما سره صحیح ده. په بعضې ټیم کې تاسو ته یو کس وایي چې په دې کې څه ورډز دي چې هغه تاسو څه کوئ چینج کوئ. فار ایگزامپل په دې کې یو ورډ دی، زه هم چېرې دا زه چینج کړم، صحیح ده. نو زه به راشم فار ایگزامپل زه ایلیمنټ چې کوم دی د دې ایلیمنټ پسې دا زه چینج کول غواړم، یا د تیم نیو تیم په ځای زه بل یو نیو فار ایگزامپل زه یو ورډ راوکړم، تیم په ځای زه ویډیو راوکړم فار ایگزامپل، صحیح ده. یا تیم په ځای زه ډایګرام په ځای سوري دې ډایګرام په ځای زه شیپس راوکړم. څه کوم شیپس راوکړم چې ریپلیس کړم شیپس، صحیح ده. نو دا تاسو مینولي کوئ که نه، تاسو هر یو ډایګرام به ګورئ او هغه به چینج کوئ، هغه په دې به شیپ لیکئ که نه، نو څومره ګران ده ځکه چې 34 پیجز دي. په 34 پیجز چې دا تاسو چینج کوئ نو دا ډېر ټایم به غواړي. نو دا موږ څنګه کولی شو ډېر په اسانۍ سره. نو زه به راشم کنټرول اف باندې به کلیک کړم، ساري کنټرول اچ به د کیبورډ نه پریس کړم. دلته به راشم څه شی زه کومه، زه دلته کومه ډایګرام، زه به دلته ولیکم ډایګرام زه چینج کړم DIAGRAMS ډایګرام زه چې کوم دی چینج کړم. دا ما معلوم کړو فایند ورډ کې به تاسو هغه ورډ ورکئ کوم چې تاسو ریپلیس کول غواړئ. ریپلیس ویت څه په څه باندې ریپلیس کوم، زه یې ریپلیس کوم په شیپ باندې SHAPES شیپ، صحیح شو. اوس دلته زموږ سره آپشن دی که زه ریپلیس وم زموږ سره یو ریپلیس کوي، صحیح ده، یو به زموږ سره ریپلیس کوي، خو زه ریپلیس آل باندې کوم، په دې کلیک کوم دا زما سره ټول ریپلیس کی. دا ما ریپلیس آل کړ. نو تاسو کتی شئ 67 Word has completed and search of the document and made 67 replacement دی وکړه او ما اوکې کو او دا ما څه کو کلوز کو. نو تاسو کتی شئ ګوره زموږ سره ټول چې کوم شیپس دي هغه زموږ سره څه کړه ریپلیس کړه. اوس زه په دې کې معلوموم کنټرول اف او زه دلته شیپس معلوموم. تاسو کتی شئ زموږ سره شیپس چې کوم دي هغه زموږ سره څه کړي دي ریپلیس کړي دي. تاسو کتی شئ شیپس چې کوم دي زموږ سره کوم هایلایټ شوي دي دا یې زموږ سره ریپلیس کړه. په څومره په یو تقریبا په سیکنډز کې چې کوم دی زموږ سره کوم دغه چې هغه زموږ سره په شیپ باندې ریپلیس کړه. نو په دې طریقه باندې تاسو چې کوم دی ډېر په اسانه باندې ورډ چې کوم دی دا ریپلیس کولی شئ. امید دی دا ویډیو هم خوښه شوي. که ویډیو خوښه شوي نو دا چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن چې کوم دی هغه پرس کړئ چې تاسو ته را روان چې کوم دی نوټیفیکیشن د نیو ویډیو درځي. تھینک یو سو مچ.